أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Dear students and fellows, today we will learn about the vocabulary of his first flight, which is the second chapter of class first year English book. زمو سره چې کوم مشکل الفاظ راغلي دي هغه کې زمو سره لج د لج معنا دا وی دکی کی چټان تا چټان دی کی چې تلج دې ته لکی کی تاسو کو پکو دي کور کې کتلی او کور کې چې کوم هغه تا خونتی اگر تا تو ہم چی کم دیکھنا لیچ ویلی کی گی ایکسپینس ایکسپینس ویلی کی گی وہ ساتھ تا پہلا ہوتا جی ویلی کی گی ایکسپینس سرٹن ویلی کی گی یقین تا پلنچ ویلی کی غوتے تا سڑی چی میچا پواڑی او پاو بو کی چی کم دیکھنا وہ ڈوب شی اگر غپو وخین اگر غپے تا چی کم دیکھنا پلنچ ویلی کی گی مسٹر اپ مسٹر اپ دا مونگا زیادہ تر چی کم دیکھنا دا ایبسکس ڈاؤن زپار استعمالو دا ویسد ویلی کی گی دا ویلی کی گی اکٹا کرنا مسٹر اپ ہس کر چی خپل حوصلے چی کم دیکھنا راغون ڈکلا مسٹر اپ اپبریڈ اپبریڈ کی ڈانٹنا ڈانٹ ڈپٹ کرنا یو سری تے چکم دے کا سوال ردی بدی ویل تریٹ تریٹ ویل کی دھمکی تا دھمکی پرفیکٹ پرفیکٹ خاص کی مکمل تے ویل کی خدا چکل منگا ایز اے ورب استعمالو مدا ویل کی مہارت تھا مہارت حاصل ول ڈیور ہڑپ کرنا یو سری چکم دے کنا اگا س کول اگا چکم دے کنا پتی زتی ز خول یا چکم دے کنا اگا انگلف کول کیکل دو مرغابے آواز تھا مرغابی کی آواز کیکل لکھی گی نائٹ فال نائٹ فال لکھی گی دشپی شروع کے دل کل چشپا شروع کی گی نائٹ لکھی گی نائٹ فال سکریپ سکریپ ٹکڑی تھی لکھی گی اور کباڑ تو ہم چکم دکھنا لکھی گی ہیچ انڈے سینا انڈے سے بچہ نکلنا دا اگینا بچی روتو لکھی گی ہیچ نا نا لکھی گی پغاخون با نیوسیس کٹ کول قطر نا چھوتو لکھی گی یا دانتوں سے کاٹنا سپاٹ سپاٹ ویل کی داغونو تا دبو تا پدې سبق چې کوم استعمال شوی دی د مرغابې دا کوم اگې چې نو پدې باندې د سي خړ خړ داغونې نخي به پرتی نو هغه ته چې کوم دي کوم سپاٹ ویل کیږي ٹراٹ ٹراٹ ویل کیږي دل کی چال چلنا یا تیز چلنا دا ٹراٹ ویل کیږي د دغه نام د واک نه لګون ته تیز او د رننګ نه لګون ته سلو چال ویل کیږي ٹراٹ ڈینٹلی ڈینٹی نزاکت کے ساتھ پختو کې چې کوم دي وته مونږ وایو د خارو پشان تک یاد زر کے شان تک کول نزاکت کے ساتھ چلنا شیر شیر بھی لکھی گی عمودی یا ڈلوانی لیکن بالکل دس یو انڈک یا دس یو غر یا دس چکم دے دس زی چاہ بالکل نیگی 90 ڈگری باندھی یا چکم دے کہنا سوچی پتہ باندھی 70 ڈگری 80 ڈگری باندھے لگتے بھی لکھی گی شیر پریسیفیس پریسیفیس ہم چکم دے کہنا داغا دا شیر پمانے کے چکم دے راضی کڑی چٹان اگر تو لکھی گی کڑی چٹان د شیر اصل کی معنی موږ چې کله د کیو کړه د شیر اصل کې لیکي کی مکمل مکمل طور پر اٹ واز ا شیر پریسیفیس دا یو نیغ ڈلوانو نیغ چیزم چیزم لیکي کی شگاف تا کله یو ډیم دی یا چې کم دی کنه د د بوغت ظهيري باغ کې هغه درار وشي هغه درار ته لیکي کی شگاف یا چیزم ته لیکي کی پریټینڈ پریټینډ بهانه کول بابانه کول چاته بانه کول بهانه میډن میډن پاگل بنانا ٹیپنگ تب کی دینا تب کی سے لکھے گی تس وہ گورے دی تو گورے دی تا دی تے لکھے گی تب کی دینا یا چ کم دے کم پخپا باندے پخپا باندے منگا دا تو نتی تم سے لکھے گی دیتا دی تم ٹیپنگ وی لکھے گی یا منگا چھڑی سا پاشا باسی ورکو لکھ دی لا دل سا شاباسی ورکو من دا شری دی تے لکھے گی دی تے لکھے گی ٹیپنگ ہالٹ ہالٹ وی لکھے گی روکنا روکنا دا ارمی والے چکلا اگوی سیکیورٹی بنے ولاڑی او سکنا شنا کس راشی نو کبھی آواز کی ہالٹ دا ہارٹ سے لکھی کی ادھرے گا نو سے لکھی ہارٹ لکھی کی روکنا لمپ لمپ پہ لکھی کی بے جان تا بے جان یا لنگڑا لنگڑا ہٹ تے چکنے لمپ پہ لکھی کی سوش دا وزر او چکم آواز ہی دا وزر چکم آواز کی کلا دا ہوا سر چکم دے ٹچ کی نو اگا یو آواز پیدا کی اگے آواز سے لکھی کی لکھی کی سوش ہیڈ لانگ سر کیبل پختو کے تمن کوئی سر دلان دے سردلان دی نو سردلان دسوی لکی کی ہیڈ لانگ ڈیزی ڈیزی وی لکی کی سر چکرانا آئی ایم فیلنگ ڈیزی پا ما بانے سر تاوی گی آئی ایم فیلنگ ڈیزی نو نکاحت تک کمزورتی آتا وی لکی گی نکاحت پوجی بانے اکثر سر تاوی گی کنا نو پتی وجہ بانے چکم دیکھ ڈیزی سر چکرانا یا کمزوری نکاحت وی لکی گی کروٹ چیرنا سیرل پوبو کے چکل دا مرغی مرغابے چکم دیکھنا آگا سکی آگا چکم دیکھنا ڈوبی کی نو دار سکی دار دی وہ دا سینہ چکم دیکھنا آگا سکی آگا چیر کئی نو دی دیر کی کربٹ سور سور اڑنا تیر کی دا فلائی فمانے کے چکم دیرازی سور ریج ریج چکم دیکھنا سکی دیکھی کی پوبو کے اتنا سکر سر کتلی پدے اوبو کے گیر چاپی رو بھی پدے کے یو انٹک پونتی یاد آسا چکم دیکھنا غر پونتی رخ کارشی بھی
دغه غرغون ته یاده یو کانی ته رخکار شوی نو دغه کانی ته کوم دغه سوی د کیږي دیت وی د کیږي ریچ کمنس کمنس وی د کیږي شروع کېدل وتا فار واچینګ دیس ویډیو اینڈ فار مور انفارمیټیو ایجوکیشنل اینڈ گرامر ریلیٹڈ ویډیوز کائنڈلی جوائن دیس گروپ اینڈ آلسو فالو مائی فیس بک پیج علی شان یوسفزئی افیشل تھینکس ونس اگین